السلام علیکم زه مې سرور په حدیث سبزه نن یو ډیر افسوسناک خبر تاسو سره شریکوم د باجوړ د سیمینا د روجی په مبارک میاشت کې چې نن وکلن یو سپیشل کس سره یعنی معذور کس سره کوم واقعیا راغلی ده. د پنکچر په دکان کې یو سلور 15 ځوانانو یو ماشوم چې هغه ذهني معذور و د سمې الله خاطر د ولاک تر مخه هغه دکان ته نن باسللی د پنکچر دکان ته او بیا د هغه نه کپړې وښکلي او د هغه په شرمګاه کې هغه پیپ ورته ووي او که څه ورته ووي هغه هوا چې پې ګاړو ته اچوي ټیرونو ته هغه پمپ په ذریعه باندې ماشوم ته هوا چې ده اچولې ده. او دا خو زه په خبرو کې ویم دا څومره دردناک دي، تاسو ځان ته اپیل کولی شئ. او بیا داسې ذهني معذور بنده مطلب سپیشل کس ډیر زیات او بیا د روژې په میاشت کې ردي چې څومره هم غندنه شي کموي هغه ماشوم حالت هم تشویشناک دي. الله دې وکړي چې روغ موټ وي، امین ثم امین. او د دې چې څومره هم غندنه شي کموي او دغه چې کوم ظالمان دي درندگان دي د روژې په بابرکت میاشت کې دغه سپیشل بنده سره دا ظلم کړلی نو زه یم چې دوی له سخت نه سخته سزا ورکړي. د باجوړ مشرانو ته زما اپیل دی چې په دې کې سیاست مه کوئ او دغه ماشومان دي که ځوانان دي دوی له سخت نه سخته سزا ورکړي. زه له دې بھرپور مذمت کوم. ځینې کسان د دغه ماشوم پرایویسي لیک کوي او هغه تصویر په سوشل میډیا شیر کوي. زما په خیال دغه ول نه شیر کوي، باقي دغه چې کوم ظالمان دي درندگان دي وحشیان دي هغو له سخت نواله سخته سزا ورکي. او ډیر افسوسناک کار شوی دی په دې روژې په مبارک میاشت کې انسانیت مړ شوی دی، وینه سپینه شوې ده. ما سره نور الفاظ نشته چې څه تاسو ته په دې کې ووایم، خو ډیر زیات افسوسناک عمل شوی دی د روژې په مبارک میاشت کې د دې چې څومره هم غندنه شي کمه وي او ظالمانو له سخت نه سخته سزا ورکي. ما پینه کوي چرته خپل کوربه په حدیث ابزی له اجازت ورکي په لوی الله مسپارم. کور مو ودان.